Portarão batalha, o Pirraia vai matar mais na marcha. Nossa, deixa eu ver o cheiro. Zé tá na chama. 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 Tá na تازي بسارو كي تحفل غريوان بسارونا كده كي تازي دم عشون تبدي سيزياتي وجي تازي بس كوي دقات شان دلو سيدون كي يو غريب ينجل دا مو دا يو كورا لي بو يو لب زيكي يو كوتي كي مو غزان لب كورو جو فردي غريب سڑا ما چا پھر رانا يو قول لے بلا پھر طرف رانا بل قول لے پورا دا یو گر سڑے چی دا پا یو کور پہ کلی کیا بائی دا شل کور رانا یا بائی دا یو کوری یو پا یو پا یو کولی کی یو بل دے کی از ما دا وارا مدرسی تا جی اے دا ناسی دا ودرے گا یوڑو دا ناسی ودرے گا دا دی دا مدرسی تا جی نو یو خود ایدسی پا بعد آڑا ولی دا پیندلہ سشپاڑو کازو آلگ چی کم وړو کې تبي تفریزي نو هغه مل لیټر دے نو هغه نور لرکی او هغه یو وړو کې ونسی دا هغه بیزتی وکي په یو ورځ یو ونسی په بل ورځ بل ونسی په بل ورځ بل ونسی زما در انزور نو سیر روند دے در سو پیری دے دا کړل د بکور حال نوی وي زیره دما چې تاسو ما وای نه کی نو ما تاسو ته ځکان نوی نو زما ورورا دا مسلمانۍ لوګه کافری دا نو زه په دې باندې ستاسو نه دا د میډیا نه دا ګیله منې ما سخت ګیله منې ما چې میډیا د یو طرفه جواب ورکوي او د بل طرفه هغه نه ګوري د یو طرفه هغه په مخه بیایي نو راشئ هغه میند راشئ چې هغه بل طرف خو واورئ چې د بل سره څه کېږي دا وړوکې به خپل بیان وکړي دا د دې کار دی دومره الګ دی دا جانب به خپل بیان وکړي دا جانب به خپل وکړي او دغه وړوکې د جټکې وړوکې ر اخري کې دی نیولې او د چغې وهلې نو چې تپوس شی دی نو هغه د چغې وهلې ما دا په دې هر څه باندې خبره ټپکړه چې دا خبره ټپه شي او زمونږ گاوانډ چې غواړي دي مې هر څه چوشو دی را پسې ګروپونه را ولېږل دوه درې پیرې را پسې رالو او خبره دی بډاګه کړه زما دې گاوانډیانو بډاګه کړه او دا میډي بیا په دغه وخت کې چا کړي د بل لګ نه خو دې کیس یو کو نو یا به چا کړي یا به نه کړي زمونږ خو په دغه ساعت کې په والو کې خو څوک میډیا ته نه وازګار چې زما خپلې ته میډیا ولاړي خو د دوی بچا کړي او دوی خوره کړه نو زه په دې دا نه یم چې په دې راپورټ کوم دا به زموږ د الله نه الله به ناراضه شو چې د دن هم جزا واغېسته زما نه هم واغېسته زه میډیا ته کښېنولم او د میډیا نه خو زه خلاف وم چې میډیا ته بچا خبره کوله د بې عزتۍ یا د عزت دا خو د عزت سوال دی چې زه دا ماشومانان در نه والم او دوی دا خبره کوي که نه دی به دا خبره خپله وکړي راشه وړوکیا دیو کی زه جمعه ته زه مدرسې ته بولم چې کله به چوټه شو زه به بولم په خپل خوخه به بولم او په ټوک به راکته کو اوس راشه په تو لگو دا خبره مونږ پټوله زمونږ خپل وایي دا زمونږ یو نغارې ده 70 منځون دی وبل لدیشتي د دې زما سره دښمنه کار نو ما ته مینه ته کو د خپل ځوی او د خپل راره یو بل راره بس ولې گل چې خبره د سوشو وړو د اله کوټه پاو خو په ټپو نه کیږي زما لري وجلې نو خیر ده خو چې دا کار سره نه شي دا ړوند ما شوم ده د دې پلار ابل اش پر اغل نه نه شي پروت سړی دې شوچ ته نه په چټای روپ ته پاندې کی مزوري کو نه راتل نه نو دنه چې خبر شي نه دغه دی حال له دې د شپاره څخه کار سره استعمال کړل کنه